بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. د شپږم کلاس جنرال ساينس بک چپټر نمبر 1 د دې چپټر ایکسرسایز مونږه په بل ویډیو کې چې دی لګونته کې کړو په هغه کې مونږه ایم سی کیوز او شارټ کوېسچن چې دا مونږه کمپلیټ کړی وي. لانګ کوېسچن چې دا پاتې وي نو نن ویډیو کې ان شاء الله تاسو په خدمت کې لانګ کوېسچن چې دا پیش کوو. زموږ سره په دې چپټر کې درې لانګ کوېسچن دي. اولنی نمبر کوېسچن دی describe the property of living things. living things وی جاندارو ته، property وی خصوصیات ته. وی د جاندارو خصوصیات بیان کوي چې په جاندارو کې کم کم صفتونه موجود دي. answer دی all living things have the following properties. ټول جاندارو کې د لاندې خصوصیات چې دا موجود دي. اولنی دی they are breathe. دوی سا اخلي. بریت معنی سانس لینا. دوی د ژوند تیرول لپاره سا اخلي. دویم دی they eat food. دوی خوراک کوي. دریم دی they grow with the passage of time. د وخت تیریدو سره سره دوی چې دی غټیږي. grow وی بړنا غټیدل. they produce and remove wastes. دوی پالتو مادي پیدا کوي او هغه د خپل وجود نه خارجوي. ټیک شو. they can move. دوی حرکت کوي. they reproduce the continuity of life. دوی چې دی خپل اولاد پیدا کوي او د هغې د وجې نه دوی دا ژوند چې دی دا نسل چې دی دا برقرار دی. لکه اوس پرس که غواګانې دي بیزې دي نو دوی نه اولاد پیدا کیږي، بیا هغه راغټ شي د هغوی نه اولاد پیدا شي، بیا هغه راغټ شي بیا د هغوی نه اولاد پیدا شي. نو د ژوند د روانېدو دپاره د ژوند د کانټینیو ساتلو دپاره دوی اولاد پیدا کوي. ټیک ده. they are made of cell. او دا د خلیو نه جوړ شوي، کو هغه بوټي دي او کو ځناوران دي او کو انسانان دي، دا د سیلز نه جوړیږي. ها زموږ سره کوېسچن نمبر 2 دی draw and describe animal cell. draw and describe animal cell. وی د ځناورانو خلیه چې دا تاسو جوړه کوي او پای کې دننه څه دي دغه ټول چې تاسو ډسکرایب کوي، بیان یې کوي. animal cell have the following parts. د animal په سیل کې د لاندینی سیزونه موجود وي. یو پکې سیل ممبرین دی، سایټوپلازم پکې دی، نیوکلیس پکې دی، رایبوسومز پکې دي او مایټوکونډریا پکې ده. دا ټول سیزونه چې دا د animal په سیل کې موجود دي. هم اولنی نمبر دی سیل ممبرین. دوی ته مونږ په اردو کې خلویجلی وي. it is a thin protective layer around a cell. د دې خلیې نه غیر چاپیره یو نرۍ غونته کې حفاظتي ته موجود وي. دغې ته ته مونږ څه وایو؟ دغې ته مونږ سیل ممبرین وایو. ټیک ده. دا سیل ممبرین چې دی دا د هر یو انیمل سیل نه غیر چاپیره داسې پوستکې غونته کې موجود وي. دغې پوستکې ته مونږ سیل ممبرین وایو. it hold all parts of the cell together. د دې سیل دا ټول حصې چې دي که نه دا د سیل ممبرین راوزي کړي وي. کو په دې کې سایټوپلازم دی، کو په دې کې نیوکلیس دی، کو رایبوسومز دی، مایټوکونډریا ده. دا ټول سیزونه چې دي دا د سیل ممبرین راوزي کړي دي. تاسو دې ته وګورئ، دا زموږ سره سیل ممبرین دی او دې سیل ممبرین دا سایټوپلازم، دا نیوکلیس، دا رایبوسومز او دا مایټوکونډریا دا ټول سیزونه راوزي کړي دي. دویم نمبر چې کوم امپورټنٹ پارټ دی هغه دی نیوکلیس. it control all the activities of the cell. د سیل ټول کارونه چې دي دا نیوکلیس کنټرول کوي، مرکزه. په دریم نمبر باندې زموږ سره دی سایټوپلازم. it is watery gel. دا ټینګي اوبی. watery gel دا ټینګي اوبی which fills the space between the cell membrane and the nucleus. for example دا زموږ سره یو سیل دی او دا زموږ سره نیوکلیس دی. د دې سیل ممبرین نه واخله د دې نیوکلیس پورې چې دا څومره ځای دی که نه دا ټول ځای د دې سایټوپلازم نه ډکي. ښه تاسو به د دې چرګې دا انډه لیدلي وي نو په هغې کې چې دا سپینې اوبه دي که نه دغه ټول سپینې اوبه چې دا سایټوپلازم دی. دا سایټوپلازم د سیل ممبرین نه واخله تر د نیوکلیس پورې دا ټول ځای دی کور کړی وي.
سایټوپلازم کنټین مینی organelles. په سایټوپلازم کې نور اجسام وي، نور څیزونه وي د دې سیل ها. د سیل دا نور حصې چې دي که نه دا ټولې په سایټوپلازم کې دننه موجود وي. all function of the cell are performed in the cytoplasm. په دې سیل کې چې څونه هم کارونه کیږي که نه نو هغه په سایټوپلازم کې دننه کیږي. د سیل ټول کارونه په سایټوپلازم کې کیږي، کو هغه پالتو مادې خارجېدل دي یا خوراک وردننه کیدل دي، اکسیجن وردننه کیدل دي، دا ټول مومنټ په څه کې کوي؟ په سایټوپلازم کې کوي. بیا څلورم نمبر زموږ سره دی سیل organelles. دې ته مونږ خلوي اجسام هم وایي یا خلوي عضوي ورته وایي. سایټوپلازم کنټین مینی سمال سټرکچر کال organelle. په سایټوپلازم کې نور ورکوټي څیزونه موجود وي، هغوی ته مونږ organelle وایي، خلوي عضوي. ټیک شو؟ څنګه چې زموږ په دې وجود کې مختلف اندامونه دي، هغه مختلف کارونه کوي، دغه شانتې په دې سیل کې هم دننه د دې سیل ورکوټي اندامونه دي او هغه ډفرنټ کارونه کوي. they perform different jobs. دوی مختلف کارونه کوي. فار ایگزامپل مایټوکونډریا ده، نو مایټوکونډریا پروډیوس انرژي فرام فوډ. مایټوکونډریا د خوراک نه انرژي پیدا کوي. بیا دی رایبوسومز فیکټري آف پروټین دی، دا پروټین پیدا کوي. ټیک ده؟ نو د سیل چې دی که نه څو حصې دي؟ د انیمل د سیل څلور غټ حصې دي. یو سیل ممبرین دی خلویجلي، یو نیوکلیس دی، او بل زموږ سره سایټوپلازم دی، او بل زموږ سره سیل organelle دی. کوېسچن نمبر 3 دی name 7 human organ systems, enlist their components and describe their function. وی تاسو د انسان په وجود کې چې کوم 7 نظامونه دي، 7 سیسټم دي، د هغې نومونه ولیکئ. په هغې کې چې دننه کم کمپوننټس دي، اجزا دي، مطلب دغه سیسټم د څه نه جوړ شوی دی، هغه کمپوننټس یې ولیکئ، او دغه سیسټم څه کار دی هغه کارونه یې ولیکئ. د ټول ناول به مونږ آرګن سیسټم وپېژنو چې آرګن سیسټم څه ته وایي. آرګن سیسټم چې دی دا د ډفرنټ آرګن نه جوړ شوي وي او دوی یو خاص کار کوي. آرګن سیسټم چې دی ګروپ اف آرګنز وي، ورک ټوګیدر اینډ پرفارم فنکشن. چې کله مختلف اندامونه رایوځي شي او دوی یو خاص کار کوي که نه، دې ته مونږ به وایو آرګن سیسټم. نو په آرګن سیسټم کې ډېر زیات اندامونه وي. زموږ سره اولنی نمبر آرګن سیسټم دی، هغه دی سرکولیټري سیسټم، نظام دوران خون یا خون کا گردشي نظام. زموږ په دې وجود کې چې دا اینه حرکت کوي که نه، دې سیسټم ته به مونږ وایو سرکولیټري سیسټم. د سیسټم وچ موو بلډ اراؤنډ د باډي، هغه نظام چې هغه زموږ په وجود کې اینې له چکر ورکوي، اینه چلی، هغه نظام ته به مونږ وایو سرکولیټري سیسټم. اټ کنسسټ اف هارټ، دا په زړه باندې مشتمل وي، آرټریز په سرو رګونو باندې، اینډ وینز او په اودي رګونو باندې مشتمل وي. دا آرټریز هغه رګونه دي چې هغه اکسیجنیټډ بلډ چې دی هغه په ټول وجود کې د زړه نه راخلي او مختلف حصو ته یې رسي. او دا وین چې دی دا هغه رګونه دي چې دا د ټول وجود نه ډي اکسیجنیټډ اینه چې دا راخلي او زړه ته یې راوړي. صحیح شو؟ نو دا آرټریز د زړه نه اینه وړي او وین چې دا زړه ته اینه راوړي. بیا زموږ سره دویم نمبر سیسټم چې دی دا مسکولر سیسټم دی، عضلاتي نظام یا د پټو نظام. دا سیسټم چې دا زمونږ په حرکت کولو کې مدد کوي، یا زمونږ د دې وجود چې دا یو ښایسته غونته کې شکل دی، نو دا د دې مسکولر سیسټم په وجه باندې دی. This system help the body in movement. دا سیسټم چې دی دا زمونږ د وجود په حرکت کولو کې مدد کوي. کو پرس که زمونږ د لاس یا د ګوتې یا زمونږ د سر یا مونږ ګرځو یا کینو یا خپل لاس او خپل وخو، دا ټول چې دی د مسکولر سیسټم په مدد سره کیږي. او دویم کار د دې دا دی and maintain its shape، او زمونږ د دې وجود دا ښایسته شکل چې دی دا هم د دې مسکولر سیسټم په وجه باندې دی. تاسو وګورئ زمونږ دې لاس ته، نو ګور د دې لاس دا ښایسته شکل چې دی دا د دې مسلز د دې غوښو په وجه باندې دی. It consists of muscles. دا ټول سیسټم چې دا په مسلز باندې مشتمل دی، په پټو باندې، په غوښو باندې مشتمل دی. دریم نمبر زموږ سره دی ډایجسټیو سیسټم، دې ته مونږ نظام انهضام وایو. دا هغه سیسټم دی چې دا زمونږ په وجود کې خوراک هضموي. هغه نظام چې د هغې په مدد سره زمونږ وجود خوراک هضموي
هغې ته به مونږ وایو ډایجسټیو سیسټم. This system break down food into simpler substances. دا هغه نظام دی چې د دې په مدد سره زمونږ د وجود چې دی دا خوراک په وړو وړو مالیکولو کې تقسیموي. مطلب دا دی چې زمونږ د وجود چې کوم خوراک ازموي نو هغه ډایجسټیو سیسټم په مدد سره هضموي. It consists of stomach. دا په معدې باندې مشتمل دی. لیور په اینې باندې، سمال انټسټاین په نری کولمه باندې یا وړې کولمه باندې، اینډ لارج انټسټاین او په غټې کولمه باندې. نو ډایجسټیو سیسټم چې دا معده، اینه، نری کولمه او غټه کولمه د دې نه ډایجسټیو سیسټم جوړیږي. بیا څلورم نمبر زموږ سره چې کوم سیسټم دی هغه دی ریسپایریټري سیسټم، نظام تنفس. هغه سیسټم چې د هغې په مدد سره زمونږ وجود ته اکسیجن وردننه کیږي او کاربن ډای اکساید ګیس چې دا ترې بهر ته راوځي، یا هغه سیسټم چې د هغې په مدد سره زمونږ په اینه کې اکسیجن شاملیږي او کاربن ډای اکساید ګیس ترې بهر ته راوځي. This system provide oxygen to blood and remove carbon dioxide. دا هغه سیسټم دی چې دا اینې ته اکسیجن ورکوي او کاربن ډای اکساید ګیس ترې بهر ته راوباسي. صحیح شو. It consists of wind pipe. دا په دې مره کې چې کوم هوا ولنالی دا په هغې باندې مشتمل دی، اینډ لنګز او په پیپړو باندې مشتمل دی. پنځم نمبر زموږ سره سیسټم دی نروس سیسټم. دې ته مونږ اعصابي نظام وایي. دا هغه سیسټم دی چې هغه زموږ د وجود ټول کارونه کنټرول کوي، یا زموږ په دې وجود کې چې څونه پیغامونه انفارمیشن د یو ځای نه بل ځای ته ځي نو دا ټول کارونه دا نروس سیسټم کوي. This system control all the activities of the body. زموږ د وجود ټول کارونه چې دي هغه دا نروس سیسټم کنټرول کوي. It consists of brain. دا په دماغ باندې مشتمل دی. سپاینل کارډ، په دې کې سپاینل کارډ دی، اینډ نروسز او مختلف نلي دي پکې واړه واړه. شپږم نمبر زموږ سره چې کوم سیسټم دی هغه دی سکیلټل سیسټم. دې ته مونږ هیکلي نظام هم وایي. This system provides support to the body and protect internal organs. دا هغه سیسټم دی چې هغه زمونږ وجود له سهاره ورکوي. مطلب که مونږ وردیدي شو یا په صحیح طریقې سره کېناستی شو نو دا په اصل کې زمونږ د دې اډوکو د وجې نه زمونږ د اډوکې چې دي دې زمونږ د وجود مضبوط کړی دی او د دې اډوکو د وجې نه مونږ کېناستی هم شو، وردیدي هم شو، حرکت هم کولی شو. او بل کار د دې دا دی چې زمونږ په دې وجود کې چې دننه کم داسې اندامونه دي چې هغه ډېر زیات نازک دي د هغې حفاظت کوي. فار ایگزامپل پړپوس شو، زړه شو، دغه شانتې دا دماغ شول، د دې ټولو حفاظت چې دا سکیلټل سیسټم کوي. It consists of skull. دا په کوپړی باندې مشتمل دی، and other bones. کو هغه د لاس اډوکې دي، کو د خپو اډوکې دي، کو د ملا اډوکې دي، د مختلف اډوکو باندې مشتمل دی. اخري چې کوم سیسټم دی هغه دی ایکسکریټري سیسټم، نظام اخراج. دا هغه سیسټم دی چې د دې په مدد سره زموږ د وجود نه پالتو مادي چې دا بهر ته راوځي. This system removes waste from the body. دا نظام چې دی دا زموږ د وجود نه پالتو مادي بهر ته وباسي. It consists of kidneys. دا په ګردو باندې یوریټر، د دې ګردو نه چې کوم واړه واړه پیپونه راوتي، لکه فار ایگزامپل دا زموږ سره یو ګرده شوه، دا بله ګرده شوه، دې دواړو ګردو نه واړه واړه پیپونه راغلي نو په دې پیپونو باندې مشتمل دی. او بیا دلته مثانه لګېدلې وي، هغې ته مونږ یورینري بلیډر وایو او دا په مثانې باندې مشتمل دی. نو ګردې دي پکې، بیا د ګردو نه چې کوم پیپونه راغلي دي هغه یوریټر دی او بیا یورینري بلیډر دی په مثانه باندې مشتمل وي. صحیح شو. دا زموږ سره لانګ کوېسچن. امید لرم چې تاسو به دا زده کړي وي. کو ستاسو زما د ویډیوګانې خوښیږي نو مهرباني وکړئ زما چینل چې دا سبسکرایب کړئ، دا د خپل ملګرو سره شیر کړئ. دا ویډیوګانې کو خوښیږي نو په دې باندې کمنټس ورکوئ، ستاسو څه کوېسچن نوم په کمنټس کې شریک کوئ، زه به د هغې جواب انشاءالله تاسو له درکوم. کو نور داسې څه سجیشن وي تاسو ما ته راکولی شئ. کو ویډیو خوښ شوي وي نو لایک کړئ، د خپل ملګرو سره شیر کړئ. تر د بل ویډیو لیکچره پورې ښاد او آباد او بریالي اوسئ. د لوی الله په امان.